بسم الله الرحمن الرحیم ذهین افیشل یوټیوب چینل ته ښه راغلاست لیدونکو. په نن ورځ ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم چې څنګه کولی شو موږ د پاسپورټ لپاره نوی ثبت نام وکړو. لکه څنګه چې تاسو ته معلومات دي دا څو میاشتې راهیسې نوی ثبت نام مکمل بند شوی و، نو اوس یو ځل بیا نوی ثبت نام شروع شوی دی، خو په نوې طریقې سره. نو دا ثبت نام څنګه کیږي، څنګه کولی شو، ټول په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم. مخکې له دې چې ویډیو شروع کړم یو درخواست کوم له ټول نه، له هغه کسانو چې اول ځل دپاره دغه ویډیو ګوري، نو هیله کوم زموږ یوټیوب چینل ذهین افیشل د سره ضرور سبسکرایب کړئ. راځو ویډیو په طرف باندې. تاسو خپل موبایل کې یا هم په لیپټاپ کې پی سی کې تاسو کروم براوزر خلاص کړئ. کله چې تاسو خلاص کړو دلته به تاسو د پاسپورټ سایټ چې کوم لینک دی هغه به تاسو دلته ولیکئ. که چېرته تاسو ګوګل د لارې یو ځای تاسو دلته ولیکئ آنلاین پاسپورټ صحیح ده، هغه ځای نه هم ورتللی شئ، خو ډایرکټ لینک ته چې ورشئ تاسو ښه به وي. زه به ډسکرپشن کې هم لینک واچوم، هغه ځای نه هم تاسو کلیک کولی شئ، خو که تاسو ډایرکټ راځئ تاسو دغه لینک ولیکئ. صحیح ده، په خپل دغه کې په کروم کې پاسپورټ صحیح ده .moi.gov.af. کله چې دا تاسو ولیکل دلته به ګو وهئ. کله چې تاسو دغه ګو وهل شئ تاسو ته دغه موبایل سکرین باندې یا په لیپټاپ سکرین باندې یو الرټ درکړي، یو دغه درکړي درته، یعنی سره ټاپه راشي په دې صفحه باندې خلاص نشي. تاسو به دلته دوه اپشن تاسو ته راځي، یو ایډوانس دی، یو کینسل دی فکر کومه، خو تاسو به ایډوانس ووهئ، بیا به ان سیف لینک ووهئ. صحیح ده، ان سیف لینک چې کوم دی هغه تاسو کلیک کړئ، تاسو به دا صفحه خلاصه شي. بیا هم ځینې کسانو ته دغه د ژبې انتخاب نه وروسته راځي، نو تاسو هغه طریقه وکړئ سمه ده چې مشکل سره مخ نه شئ. کله چې تاسو وکړو، ما خو لکه زار وخت داخلیږم، اول سر کې اجازه غواړي، دویم ځل بیا تاسو ته دغه اپشن نه راځي. نو کله چې تاسو داخل شولئ بیا به تاسو دلته دوه انتخاباتي د ژبې، مقصد دری پښتو کومه ژبه کې تاسو داخله کړئ، نو تاسو به دلته دری ژبه په دې خاطر انتخاب کړئ چې ثبت نام مونږ کوو په دری ژبه کې باید وکړو، ځکه پښتو ژبه کې مشکل لري، اول ته ثبت نام نه کیږي. نو کله چې دری ژبه تاسو انتخاب کړل دلته مکمل معلومات دي چې کوم څه ضرور دي او څه رقم عکس ضرور دی، څه رقم، مقصد مکمل معلومات د ثبت نام تاسو په دغه صفحه کې کتلی شئ. له دې نه وروسته تاسو به اخر ته راشئ د دې صفحې او دلته لیکلي وي درخواست. کله چې تاسو درخواست کلیک کړئ دلته تاسو ته عمومي بله صفحه د ثبت نام خلاصه شي، کوم چې 9 سټیپونه د ثبت نام د خانه‌پوري لري چې 9 سټیپونه تاسو پوره کوئ، هغه تاسو ثبت نام مکمل کیږي. که چېرته تاسو دغه صفحه خلاصه نه شوله نو تاسو تشویش مه کوئ، شاید په هغه ورځ باندې کوم سایټ نه وي خلاص شوی، یعنی کوم سایټ خلاص نه وي چې تاسو ثبت نام کړئ، ټولو ولایتونو ظرفیت پوره وي. نو بیا به تاسو څه کوئ، شنبه ورځ او چهارشنبه او پنجشنبه په ورځ باندې له مغرمې وروسته تاسو کوشش وکړئ انشاءالله تاسو ته به د صفحه خلاصه شي. بله خبره دا چې د شنبې، چهارشنبې او پنجشنبې په ورځ باندې سهار له خوا نه چې کوم دی 8 بجو نه تر 12 پورې سایټ ډېر زیات مصروفه وي، په دې خاطر چې هلته ولایتونه خلاصېږي، تبدیلي خلک کوي. نو چې تبدیلي کوي هغه وخت کې تاسو ثبت نام نشئ کولی، نو مې کوئ سایټ هم کار نه کوي، ډېر لوډ کې وي، نو تاسو غرمې نه وروسته کوشش وکړئ. یا هم کومه ورځ سهار وختي کې هم تاسو کولی شئ، یا ماخوستن ناوخته هم تاسو ثبت نام کولی شئ چې تاسو پوه شئ چې سایټ خلاص دی، مقصد هغه ولایت ظرفیت پوره نه دی. نو اوس هم ځینې ولایتونه خلاص دي، زه به تاسو ته وښیم چې کوم ولایتونه خلاص دي هغوی ظرفیت پوره نه دی، ځکه ماته دا صفحه خلاصه شوله. صحیح ده، تاسو بس نوی ثبت نام په هغه وخت کې کوئ چې کوم ولایتونه خلاص وي او ظرفیت یې پوره نه وي. نو اوس خلاص دی او ظرفیت یې پوره نه دی. نو اوس راځو څنګه ثبت نام کو، دې باندې مخکې ما ویډیو جوړ کړې وه، تاسو به هم پوهېږئ، خو بیا هم زه به تاسو ته وښیم ښه صحیح دقیق تاسو ورکړئ. دغه اولنۍ صفحې کوم معلومات چې دي معلومات شخصي، مقصد دا ډېر مهمه دي، دې کې غلطي مه کوئ، ځان مه خلاصوئ ترې، ځکه ما ډېر کسان لیدلي دي چې هغوی ثبت نام کړی وي خو دلته مقصد غلطي کړې وي، پاسپورټ کې غلط چاپ شوی وي او بیا دویم ځل دپاره دوی پیسې تحویل کړي او دویم ځل یې پاسپورټ جوړ کړی وي، تاسو باندې به دغه مصرف بیا راځي، ځکه ټول 15 دقیقې وخت نه نیسي. خو تاسو چې دلته تادیه وکړئ، احتیاط نه کار واخلئ، سم ونه ګورئ نوم شیان او غلط ولیکئ، نو تاسو معلومات به صحیح نه وي، بیا تاسو ته مشکل راتلونکي کې جوړوي. خو بیا هم که چېرته تاسو نه غلط ولیکل شو او فکر مو نه و، نو تاسو به یو ځای کې یو چانس بل هم لرئ
چې تاسو کله نوبت راغی پاسپورټ ریسټ ته چې لاړئ تاسو بایومټریک کوئ هغه ځای کې به تاسو یادونه ورته وکړئ چې دغه ځای کې زما نوم غلطي ده مقصد ای په ځای آی لیکل شوی دی یا آی په ځای ای لیکل شوی دی مقصد یا دغه شی غلط دی دا ځای غلط دی یا تاریخ غلط دی نو دا به ټول تاسو ورته ووایئ تر څو هغوی د تاسو ته اصلاح کړي ځکه چې راتلونکي تاسو ته مشکل جوړ نه شي. ښه راځو اوس ثبت نام کوو. ویډیو ښه دقیق وګورئ ویډیو مه سکپ کوئ ځکه چې ډېره مهمه ویډیو ده د ثبت نام نو مکمل وګورئ تر څو پوهه شئ. د دې په ځای چې بل ځای کې چاته بازار کې پیسې ورکوئ نو هغه ځای خپله ثبت نام تاسو وکړئ او بله ویډیو به انشاءالله زما په دې باندې وي چې څنګه اوس موږ ثبت نام وکړو څنګه خپل ولایت ته بدل کوم. یو ویډیو ما مخکې هم جوړ کړی خو هغې ډېر زیات وخت وشو یعنې یو کال نه ډېر وخت وشو نو دا ویډیو به انشاءالله تاسو ته راتلونکي کې زه جوړوم بله نو هغه وخت او د دې وخت سایټ مقصد توفیر لري فرق پکې راغلی. نو راځو اوس ثبت نام څنګه کوو. دلته عنوان دی په دې عنوان کې تاسو دوه اپشن دی یو اکا دی یو خانم دی صحیح ده تاسو نارینه یاست اکا ښځینه یاست تاسو خانم انتخاب کړئ صحیح شو. دلته نوې درخواست کې هم دوه اپشن دي یو جدید دی بل تجدید دی. جدید معنا دا چې تاسو زوړ پاسپورټ نه لرئ مقصد نوی اوس ثبت نام کوئ اول ځل دپاره پاسپورټ جوړوئ نو بیا به جدید انتخابوئ او که چېرته تاسو مخکې بل پاسپورټ جوړ کړی وي او هغه ایکسپایر شوی وي نو تاسو به تجدید وهئ سمه ده نو اوس جدید وهمه. بل دریم اپشن دی کوډ د سیستم لخوا تاسو درکول کېږي بارکوډ چې کوم دی او پسې دی تخلص به تاسو پښتو کې ولیکئ سمه ده اول پښتو دویم انګلیسي هر څه نوم پلار تخلص او نوم او پلار نوم بیا پلار نوم او نیکه نوم پښتو او انګلیسي کې تاسو صحیح ولیکئ اول پښتو دویم انګلیسي سمه ده تخلص. زه چې چاته ثبت نام کوم نو هغه معلومات زه اوس داخلوم سمه ده. چې کله تاسو دا ولیکل اخیری اپشن تاسو بل ته نیکسټ نه وهئ تاسو بل ته بیرته جدول ته راشئ تاسو چې مکمل ولیکل اخیری تاسو تاریخ دی 14 په مثال 15 هر یو چې تاسو راغی هماغه باندې یو کلیک وکړئ چې اتومات تاسو ته میلادي هم ورسیږي صحیح ده میلادي هم ورسیده. هغه نه بعد جنسیت ته تاسو که ښځینه یاست زن او که چېرته نارینه یاست مرد انتخاب کړئ صحیح شو. له دې نه وروسته رنګ کې موی دی ګوره دا ډېر مهم معلومات دي تاسو به دا عادي نه ګڼئ ښه دا به ښه صحیح رسوئ او هغې نه وروسته رنګ چشم دی د سترګو رنګ دا ډېر زیات مهم دي دا به تاسو صحیح دقیق رسوئ. له دې نه وروسته قد په سانتي متر دی قد به تاسو ولیکئ سمه ده. ګورئ تاسو ځان نه قد مه لیکئ ځکه پاسپورټ کې دا لیکل کېږي که چېرته دا مهم نه وی نو دا پاسپورټ صفحه کې نه لیکل کېږي تاسو وګورئ پلار نوم نه لیکل کېږي خو قد لیکل کېږي نو دې نه پوه شئ چې دا ډېر زیات مهمه دی نو دا به تاسو خپل په سانتي متر باندې ولیکئ صحیح شو. له هغې نه وروسته حروف و اعداد دي دا چې کوم عکس کې کوم څه ښکاري دغه نو دا به تاسو لاندې په دغه بکس کې ولیکئ صحیح ده. که چېرته تاسو په دې نه پوهېدئ دغه علامه ووهئ دا چینج کېږي ګوره بدل شو اوس صفا شو دغه به زه دلته ولیکم ایکس دی یو کلیک به یو به حرف لیکئ بیا به یو کلیک په باکس باندې کوئ تر څو صحیح راشي بیا به یو حرف لیکئ بیا یو کلیک کوئ صحیح ده چې هلته مشکل جوړ نه کړي هلته چې تاسو ډایرکټ ولیکئ بیا صحیح نه لیکل کېږي چې واړه حروف واړه لیکئ چې غټ حروف غټ لیکئ. له دې نه وروسته چې دا تاسو ولیکل تاسو به سب بټن باندې کلیک وکړئ او منتظر بشئ. کله چې تاسو ثبت کړل شاید تاسو صفحه سر نشي بیا به تاسو معلومات داخلوئ ځکه دا په دې خاطر سر نه کېږي چې تاسو ډېر وخت ونیسئ په دې صفحه کې نو دلته به تاسو ته دغه شانتې ولیکئ چې تاسو معلومات په کامیابۍ سره ذخیره شو. کله چې تاسو معلومات ذخیره شو دلته نو تاسو وکتل صحیح دي نو هغه نه وروسته به تاسو بیرته صفحې اخر ته راشئ بعدي باندې به کلیک وکړئ بیا به ثبت نه وهئ سمه ده تاسو به دویمه صفحې ته راشئ ګورئ دلته سټپ اول صحیح شو دویم ته راغی. له دې نه وروسته په دې صفحه کې څه دي عکس دی او امضا ده یو به تاسو 4-5 کې عکس واخلئ هغه به تاسو دې ته اپلوډ کړئ صحیح شو او امضا داسې ده چې تاسو به په یو ورقه باندې امضا وکړئ یا به ګوته ولګوئ او هغه نه به عکس واخلئ او هغه به دلته اپلوډ کړئ صحیح ده.
ښه نو دغه شانته به تاسو خپل عکس بیا تاسو یو ورقه باندې ګوته ولګوئ، هغه به تاسو امضا په ځای کې که امضا کوئ امضا که ګوته لګوئ ګوته صحیح ده. دغه شانته به اپلوډ کړئ. چې کله هم دا اپلوډ کړل دلته به تاسو ثبت ووهئ. کله چې تاسو ثبت ووهل نو دا صفحه به هم مکمل شي. دا هم په کامیابۍ سره ثبت شوله. له دې نه وروسته تاسو تشویش مه کوئ چې عکس اوس نه ښکاري، هغه هېڅ فرق نه کوي. تاسو به دلته بعدي ووهئ. کله چې تاسو بعدي ووهل دلته به تاسو ته بله صفحه خلاصه شي چې ولایت نمبر کوڅه نمبر خانه شماره تماس او ادرس مکمل خانه. نو دلته به تاسو ګورئ اوس کوم ولایتونه خلاص دي، تاسو بلته کلیک کړئ. دغه ولایتونه چې کوم دی اوس خلاص دي کولی شئ تاسو دې ته ثبت نام هم وکړئ، تبدیلي هم وکړئ. نو تاسو به دلته ولایت انتخاب کړئ، یو دانه ولایت انتخاب کړئ چې کوم تاسو پوهیږئ چې نوبت پکې زر نه راځي، نو هغه به تاسو انتخاب کړئ. او که چیرته تاسو پوهیږئ چې دلته زه انتخاب وکړم نو زموږ ولایت زر نه خلاصیږي شاید، نو دلته ماته نوبت راکړي. نو چې دلته تاسو غواړئ چې نوبت را نه کړي او چې کله ولایت مې خلاص شي نو خپل ولایت ته به چینج کړم، نو تاسو به همدومره ثبت نام وکړئ، نور مه کوئ، ځکه تاسو به دغه بارکوډ ځان سره وساتئ. دا بارکوډ صحیح ده. او خپل زیږېدو نیټه کله چې کوم ولایت خلاص شو نور ثبت نام مه کوئ، همدومره پورې وکړئ. کله چې خپل ولایت مو خلاص شو نو تاسو به ډایرکټ راشئ، تاسو ثبت نام شوی د دې ځای پورې دلته چې راورسئ دلته به خپل ولایت انتخاب کړئ. فرض مثال ننګرهار خلاصي که نه، یا فرض مثال بل ولایت تاسو خلاص وي نو هغه به تاسو سلیکټ کړئ او ثبت به ووهئ. تاسو ولایت ته به چینج شي. نور پروسه چې کومه ده دغه څو سټیپونه چې پاتې دي هغه دومره سخت نه دي، نور پکې چې نشته دی. نو هغه به تاسو همدلته چې کله تاسو چینج کو نو هغه نه پس به تاسو دغه نوره پروسه مکمل کړئ او مثلا تاسو ولایت به هم چینج شي، تاسو به نوبت هم درنه کې مخکې نه. مثلا زه اوس دلته ارزګان سلیکټ کړم نو سبا بل سبا ماته نوبت راکوي، نو چې نوبت یې راکړو نو دغه ثبت نام زما څه فایده شوله، نو هغه هېڅ فایده نه کوي. صحیح ده. نو دغه دوه دغه تاسو متوجه شئ. که چېرته تاسو خپل ولایت پوهیږئ چې تاسو خپل ولایت ډېر وروسته خلاصیږي، وخت پکې ډېر دی، یو میاشت یا ډېر دی، نو تاسو دلته یو ولایت هم مسلک کوئ، همدومره ثبت نام وکړئ. خو که چېرته تاسو وایئ چې زه خیر ولایت سره کوم مثلا سبا بل سبا کې زموږ ولایت خلاصیږي نو بیا تاسو دلته یو ولایت ته انتخاب کړئ بغیر د نورستانه، زابل او روزګان نه. دغه درې ولایتونه به تاسو نه انتخابوئ ځکه دې کې ډېر زر نوبت راځي. نو پکتیا، خوست، کندهار چې بل هر یو ولایت وي هغه انتخاب کړئ چې هغوی نوبت زر نه راځي. نو دا چې تاسو کله سلیکټ کړو اوس تاسو چې دا صفحه هم دې ځای ته راورسوله، ولایت هم سلیکټ کړو. له دې نه وروسته به تاسو شماره تماس فقط ولیکئ، مقصد خپل نمبر به ولیکئ او له هغې نه وروسته به ادرس مکمل خانه به دې کې به تاسو خپل ادرس ولیکئ. صحیح ده. دومره هم چې ولیکل تاسو به دا ثبت کړئ. چې کله هم ثبت کړل نو دا به هم معلومات موافقانه ثبت گردید. تشکر. له دې نه وروسته به تاسو دا معلومات هم ثبت شو. له دې نه وروسته بعدي ووهئ، شرکت نام دی دې کې به تاسو څه نه لیکئ، بیا هم بعدي تحصیلات که کوم لرئ کوم نه فارغ شوي یاست دا ورسوئ، که نه یاستئ نو دا بیا هم بعدي. او نوې وظیفه دا شیان به تاسو ورسوئ، که چېرته نه لرئ وظیفه نو بیا هم بعدي دې کې یو شی مه لیکئ. صحیح ده. پاسپورټ یې قبلي دی، مخکینی پاسپورټ تاسو نه لرئ، که لرئ تاسو ورته انتخاب کړئ کوم پاسپورټ لرئ، تحصیلي لرئ، تجارتي لرئ، خدمت والا لرئ، عادي لرئ، نو هغه به انتخاب کړئ پاسپورټ نمبر، صدور نیټه او ختم پاسپورټ. صحیح ده. بیا به تاسو بعدي ووهئ، ثبت وکړئ بیا بعدي ووهئ. صحیح ده. اوس چې تاسو سره نه وي بس ډایرکټ بعدي ټول ووهئ تر اخر صفحې پورې. صحیح ده. دغه شانتي کله چې د اخر صفحې ته راغلی نه هم سټیپ دی، دا ګوره ټول مکمل شو، اخري سټیپ دی. په دې سټیپ کې څه دي؟ نوې پاسپورټ دی. اول به تاسو پاسپورټ انتخاب کړئ، عادي پاسپورټ. صحیح ده. عام کسان لپاره بغیر د تجارانو تجارت چې وي یو غټ تجار وي هغه تجارت والا انتخابوي. نو تاسو به عادي انتخاب کړئ، بیا به نوې جریمه دې کې به تاسو نه د عرض ولیکئ. صحیح ده. دغه اول بس لیکئ نه د عرض. صحیح شو. له دې نه وروسته مدت پاسپورټ ته تاسو څو کلن پاسپورټ جوړوئ، 15 کلن که 10 کلن جوړوئ، نو هغه به تاسو خپله انتخاب کړئ 15 کلن. او له دې نه وروسته به تاسو نوې درخواست دی، مقصد دې کې ډایرکټ هم د یو اپشن دی عادي، بل د کټګوري پرداخت دی. په دې کې مقصد که چېرته تاسو ماشوم دپاره اپلای کړي وي نو تاسو به دلته طفل زیر سن به انتخاب کړئ. سمه ده. او دلته به تاسو
دغه انتخاب کړه چې د دې قیمت 3200 افغانۍ دی. ګوره لاندې لیکي 3250 افغانۍ. او که چېرته تاسو مقصد عمر له 14 کلونه ډېر وي 15 کلونه ډېر وي نو تاسو به بزرګ سال انتخاب کړئ. صحیح ده چې د دې قیمت 1500 افغانۍ دی 15 کلن پاسپورت. نو کله چې دا انتخاب کړو له دې نه وروسته به ثبت ووهئ. کله چې تاسو ثبت ووهل نو تاسو معلومات مکمل ثبت شو. ښه عکس نه ښکاري هغه کیسه کې مو هغه ثبت دی شته دی خو ځینې وخت کې نه وښیي. نو کله چې تاسو معلومات ثبت شو دلته تاسو 2 آپشن نور اضافه شو. ها مخکې 2 آپشن اوس 2 نور اضافه شو 4 شو. په دې کې به اول تاسو چاپ فورم ووهئ تاسو فورم ډاونلوډ شي. ګورئ فورم ډاونلوډ شو. صحیح شو. ما سره فورم ډاونلوډ شو. زه بیرته بیک کېږم بیرته دې صفحې ته راځم. بیا به تاسو تایید او ارسال باندې کلیک وکړئ. بیا به راشئ تایید. کله چې تاسو تایید باندې کلیک وکړو تاسو درخواست ولیږل شو او تاسو ثبت نام وشو. اوس زموږ ثبت نام څنګه شو؟ کندهار ولایت ته وشو. کندهار ولایت کې 2-3 ورځې کې نوبت نه راځي. نو شاید په دغه روانه هفته کې د لغمان سایډ خلاص شي. نو په دغه روانه هفته کې به خپل ولایت ته دغه نفر خپل پاسپورت چینج کوي. نو دغه طریقه ده. بیا هم که چېرته تاسو د پاسپورت اړوند کومه پوښتنه لرئ نو زما واتساپ ته لرئ ما سره اړیکه نیولی شئ. که تاسو ثبت نام کوئ که تاسو تبدیلي کوئ نو له موږ سره اړیکه نیولی شئ. سمه ده. زموږ د واتساپ ګروپ لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. نو ملګرو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي او یو څه مو ترې زده کړي وي. تر بلې ویډیو په خدای سپارم. د الله په امان.